د سره کړي وایو د سره وای لاندې ټوکې کڅ کې سوالو سوالو نو پښتې دا غره مې نه شي دا غره مې یو را سمو نه سامنا دی دا هندا چې ټول ولر څه ولاړی نو تاسو کوم ته مې یو یاره وای بابا فش دی ما شاء الله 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 راغو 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 بس غدي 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 ماشير دي ماشير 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 دي ماشير كاري كنا ماشيري دي ماشيري هو تو ما من باسا مخفنا دي كينا بس هيك كينا ما شاء الله تازه بمپل ورایي کې بچا زما خاص سربټ لاندې ناشته ما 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 زور باندې کې ماشي لخه ما بچا نه کنه ته چې کله نه پټکا شي اوتار دې کو کنه شي اوتار کو پرې غل چې لګ وګرځي سلور دې سلور څنګه جال څنګه لیدوګه هم ما आगी